ستا پڑکی یو خیال راغو یو سوچ راغو یو وسوسه راغا بل چا تا پته نشتا رب و عزت خبر ما ته پته ده نو مطلب دا شو توی چې زه خورې شم او زه ذرې شم څه په ځمکه کې میلو شم ځمکې جذب کما یا څه په اوبو کې لاړم لکه د هندوانو دغه رنګې یا ځنګل کې ځناور وخوړم زما د بدن د اعضاو او د اجزاو پته نه لګي هر څه منتشر دي ګډ وډ دي رب وای ته خدا وې ستا پړکې چې کوم خیال او وسوسه راځي زه د هغې نه خبرې ستا د بدن یو یو ذره رب وای زما نه نشي پټې دی او نشي پاتې کېدی کله چې د رب حکم وشو کن فیکون هر څه به څه شي یو ځای به شي او نیغ به ودرېږي و اذا النفوس زوجت سورې تکویر کې وایي کله چې روحونه یو ځای کړی شي بدنونو سره نو ورپسې انفطار کې وایي و اذا القبور بعثرت کله چې قبرونو والا پورته کړی شي د قبرونو پښتانه وایي چې کله وقت راشي نه به درنګي او نه به ساتي نه به درنګي او نه به ساتي وقت پہ نہ لگی کلہ چی قیامت راشی دا رب پہ حکم بار سکے گی دانا چی بیا با سڑے او خز یوزے کی گی او نہ او لس میاشتے با پس با پیدا کی گی او بیا با زوانی گی او بیا با قیامت کی پیش کی گی نا دا بکم حال چی پا دی حال با دی اللہ پور تک سنچ دا ابتدائی پیدائش دا اللہ تا گران نو آسان نو اللہ وی زپ نیم ستڑے شوے افعینا بالخلق الاول جستاڑم بیزل پیدائش باندے اللہ وی زنیم ستڑے شوے نستا پا دویم زل پیدائش پس ستڑے شو زکی دا مضمون دلتا روڑو و نعلم ما توسوس به نفسه او پویگو باغس باندے چی وسوس تیری گی پزڑ ددکی او دالا سو وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ او مونگ نزدیو دے انسان تا مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ دشارگنا او مونگ دیر نزدیو دے انسان تا مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ دشارگنا یعنی دا مرے دا رگ ورید رگون تا ویست وی آغا رگون چی وینا طول بدن تا پاس گئی بلڈ سرکولیشن چه ده کمو رگونو پا ترو بانده کی گی دغی تا عربه کسو وی ورید بتاو دستان دردن چه کم رگون تلی دی سا رگون تلی دی دا ورید اللہ وی زد دینم تا تلیز دیما نا پا دلتا دا قربت دس مراد دی دا علم مراد دی پا اعتبار دا علم مراد دی حاصل دا آیت سشو عالم بکل شیئن هو اللہ اللہ و استاد یو یو ذرین خبریم او ذر خوصا زتا تا دا حبل الورید نزدی ما او نزدی کت سو ستا پڑھ کے چی کم وسوس تیری گی داغین خبر رب خود داغین با خبر دے زمان ستا دا ہر یو ادا او دا ہر یو عمل او دا ہر یو سوچ و فکر خیال وسوسینا رب خبر دے خو زمان استاد اعمالو دلی کلو دا پارا بطور گواہ رب کریم دا دو فرشتیم مقرر کردی سار دونے ویچے رب ما بدا کار نرے کردے نچے ریزسٹر دا تا پیشی گواہ تک دن کارو کی بیا سار منکری وی منکل کردے خو جی کل ثبوت بتا روڑے وی ہم غلطی شوی جی رب کریم تا خدا رسا پتا دا خدا فرشتی کا مقرر کردی نو دا یو قسم لسے جی گواہ دی دا فرشتی سے جی قعید تیاری ناستی نی ناستی او دا خی طرف والا چی دا نو دا سردار دا او دا گس طرف والا دا مامور دے سرے دا دی سردار تابع دا کتی او نیکی کے نو دا فورن لکی او کتی او گناہ کے نو دا وی اولی کم نو دا فرشتہ وی نصبرو کا کی دیشی توبو گسی اچھے کل دا دی فرشتو ڈیوٹی ماخام ختمی گی او دا فرشتی زی او نور فرشتی را زی نو یوس خبولی کم کن توبی او نویستو یا اولی کم اچھے دا سار نتر ماخام ام تا تر توبی توفیق ملو نشو نو تا پسی عمل نام کیولی کلیش
داولی بار بار تلقین دا استغفار کیگی بار بار تلقین دا استغفار کیگی دا دی دا وجہ تا تا پتہ نشتا سخطا و غلطی شوی دا استغفار غواڑا کم از کم لیکل خوبا دا پسی نکیگی کن دا سلسلہ دا سی روانی ستاڑا کی خیالات امراضی سوچون امراضی رب تے خبر دے اعمالم تکے دخلینم خبر روزی فرشتی لکی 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 حتی کے سختے دا مرگ راشی او اعلانو شی پلانکے دا پلانکی زوی پہا قرسے